د جوړ شهروالو له ټول کړو په دغه مجلس کې
سدائی بانان هم ناستی سدا پروگرام دو ڈسٹربرو کوشش کری او دو خرابی دلو کوشش کری سدا هر طبقی سر تعلق لری دا هر سور سر تعلق لری دا هر نظر یہ سر دا تعلق لری آغا تا مو یوا خبرشتو چه پشتونی ہے دا دی خاوری ہے دا دی وطن ہے زوی بوار ہے مو تا پرون اپا من را شریک ہے تا تا مو سرم قربان دوی دا پروگرام دا دا وطن دا دا خاوری فانانو ها غیرتی فانانو پتا خطرناک آلات کی پتا مشکل آلات کی ستاسو دا پارا یشید خدای دا پارا دا دا سمی دا پارا دا پروگرام مصر خراب ہوئی فدا پروگرام کیا انا لے بغیر مصر واسا سموی دا پروگرام پنیمائی کی سر ختم کو او در سپلی لیارو دا سر واسا بلغر اموی دا بابا خا فخر افان باچا خان بابا پیرو کارانو مای بد نکو نفرت نکو نما و محبت کو دا حد دا تشدد پلیارو دا او تاسو تا هم دا غویائیو سر تشدد صرف از سب نفرت جوراشی صرف از سب نفرت پیدا کاشی در رون پا ما بایستی دا عد پا تشدد ترا دا تشدد لنفرت ترا هم محبت پیدا کاشی هم مینو پیدا کاشی هم رون ملی پیدا کاشی ندا فخر اقوان بجا خان بابا امن کاروان و هاگ قوتان اتا و هاگ استماری او سمراجی قوتان اتا سی دا پشتن خواه وطن آن دا پشتن خواه وطن ترانان پبیو کی دتوال غیر واو تا یو دا پیغام دی سراسا بغورا دا دیر پشورا او امن دوست کام دی او نم پتا میفیر کی ناس دا غشن ثابت ای سدا زوانان لعلم لعلم سر محبت لری او لعلم دوستی سر محبت لری زمشتا نیگ و دنیت افغانیت دی وی افغانان یو افغانان او افغانان دا اوسو زمشتا خواق نیسی خدموایا ادا استماع پا هر شکل کی پا هر رنگ کی پا موی ظلم او دسلط ساتی جبر کوی خدای ما خبر واضح دا پشتون کام دای نسی خطوایا دا پشتون استان و بابا دای نسی خطوایا دا پشتون ملی وعدت خبر دای لبوی نسی وایا دا بزمش خبر آبی او در آغا وقت پرو بری دا پشتون کام دا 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 وسائل و اک دا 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 خل وسائل و اک دا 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 خل ان اکی د ثقافت د زبې تعفوس دی تر هغه وخته پورې دی او تر هغه هاته پورې به د پښتون ستودنت فدرېشن چې د ګر روانی او د فخر افغان پاچا خان بابا په هره وینا په فکار باندې بزي او د دې د مینې د محبت او د عرب تشدد خبره به د دې اختیې د دې ان اکی د پښتونخوا وطن په هره سیمه کې کوي ملګرو وخت لږ دی وخت نه اخلم په سرتور وینا درته کوم آلات مو به تاسو ته د دې اجازه نه راکوي زموږ ورتی د اتفاقي سره پیدا کړو په خپل مینځ کې د بدو او د بدۍ سره ځانونه سره مخامخ کړو تاسو ورته وګورئ نن ستاسې د شوب ښار څه صورتحال دی د شوب ښار ځوانان له داسې درې سوه شپېته کیلومتره تر کوټه پورې په پښو لونګ مارچ کوي په دغه جدید دور کې د بجلی او د ګیس لپاره ډېره به افسوس خبره ده چې دنیا وشپوشمۍ ته وختله او په وشپوشمۍ باندې د قبضې سوچ و فکر کوي په زموږ وطن د بجلی د ګیس او د اوبو او د تعلیمي ادارو مینه بدي دغه ځوانان سره راپورته شوې په دغه اکشن کمیټي په لار مرځ کې دوامي نشنه پاتې پنځه ځوانان ورسره دي او پښتون ستودنت فدرېشن په کوټه ښار کې د دوی په هر میدان باندې ملاتړ وکړئ او د مرغونو ملاتړ وکړئ تاسو به کله پورته کاږو تاسو به کله دا د غیرت لاره سره وئ ای د سور ځوانانو ای د دا غیرتي خاورو ځوانانو د دا غیرتي خاورې پلې خان سره وئ د دا غیرتي خاوره امیر خان سره وئ تاسو به کله پورته کاږو تاسو به کله خپل ځان ته خدمت راوړئ تاسو به کله خپل ځان ته عزت او غیرت راوړئ کله به دا د عزت میدان ګټئ کله به تر هغو پورې دا د استعمال او د پنجاب علاقات د کاف میم نون او د غوان پرې کې په شکل کې به په تاسو بچایي کوي راشي د پیسو په بربوتیا باندې کښېني په دا وطن کې سیټ وګټي بیا پنځه کاله به تای ورک شي ناستا د ادارې غمساو سره ناستا د اسپتال غمساو سره ناستا د تعلیم ادارې غمساو سره ناستا د کیل غمساو ناستا د بجلی غمساو سره کله به موږ ورته دا اپروچ کوو کله به د خپل بچیانو دپاره دا کړو وای ورته یې خو یو پسمانداز بند درکړي په خپله بچیانو ته خپله کسرانو ته دا روانه څه ته څه ورکوو دغه ماتې ادارې ورکوو دغه ګوټ اسپتال ورکوو دغه ماتې اوبونه ورکوو
باشوشتون اوامي نشنا فاتن تقل سياسات تقل سياسات بامن كم كرونه سنة كام سنة كرونه لن يغفو نكو تو پشتنو تو بباتو بطمع كالا باق دينه عليشا دفارة دفنجا فاغل كي تو بطا بطاها نقشاكي تو پشتن كام پشنا تو دنیا فرشتاكي تو پشتن كام يو پشنا تپرداكي سيد خيبر پشتن فافنا مو در فيداكي اکسان ترمین من اسان ترمین شنم ترمین مغارستو آدو دو دو دعائیو کانونی سر در بدل کو تاسو تو مجفات ایدو زور شاروانو ایدو جزیرتی خلدو تاسو و تا تاسا اتا تاسا راشی تو دو دو اکوانت بوری تسا مخصوص کسانو اتفاد اتفاد کوئی تسا مخصوص خلدو اتفاد اتفاد کوئی سنان داغا تاسو رتیانو سبا کم شوان قرآن کی ناسی اگا دنیا لیانو يا عارو توابين اشرف آتاي فدا ناس بشرار اتبار وكي يا عارو عوابين اشرف آتاي لدغي خارسة لدغي خارسة يا عارو توابين اشرف آتاي بشرار تدية سبية واسي امريتا ونجي تدية كورية سي امريتا ونجي نابي الوش كوالي سجوم شار بدا شار نبي ستاس علي مدارة بها الله نومي ستاس بطار بها الله نومي ستاس بجيم التكبر بها الله نومي تاسو ایمان درکئ غیرت درکئ تاسو ایستاله ځان سره وکړو چې دغې خاورې ته به موږ هغه بنیادي سهولیات راوړو چې په کم باندې د دې انسانانو د دې خاورې د انسانانو حق دی. ولې تر اوسه پورې موږ پسمانده ساتل شوي یو؟ ولې تر هغه عادو پورې پسمانده ساتل شوي یو؟ نو تاسو به زور وکړئ، تاسو ځوانان ناست یاست و هر مجلس ته فقیر سے جنگی گو رہی فنان یو منت دفارا یو سیکن دفارا یو منت دفارا ودا شد سوال چوکا سکم ام یو سے جنگی گو فتا اون پر ناکی دا تا بدا تا بخون داروان اسن کی پیدا کون شاگا تبا آغا سے جدا فرزر کون شاگا ہم تا دنیا و آغا تعلیم سر مخاما کون سنان کمی دنیا بتنو گو یو دنیا کمی سی دولارا دنیا کمی ترکی وکا دنیا په کوم ځای ورسېدی او زه ورته په کوم ځای ناست یو ډګري کالج لري په کوم ښار کې نه یې ترکۍ شته نه یې پس شته نه استادان شته یو هسپتال لري نه ډاکټران شته پکې نه دوایان پکې شته نه مریضان شته نه وختي مریضان راځي. کله به تا سوچ کړو؟ کله به تا میدان ته راوځي؟ کله به ته هسپتال پیدا کړې؟ کله به ته بجلی پیدا کړې؟ کله به ته کیس پیدا کړې؟ او کله به ته خپل بچي ته یو اسانه مستقبل ورکړې، یو ښایسته مستقبل ورکړې؟ نو دا سوچ به له ځان سره کوئ. نو دا درته وایم چې د عوامي نشنه پاتۍ په مشرانو په ځوانانو یو وارې اتفادو بروسه وکړئ، یو وارې د دکاو پرمېمو نوم ځان خلاص کړئ، نه د نامهادو قوتانو نه د استعمار د استعمار زنانو د استعمار له اجازانو اخلاص کړئ. راځي د خپل وطن لپاره یوه فیصله وکړو. نو انشاءالله ستاسو مستقبل به شایسته وي، ستاسو به خپل مستقبل وي خپله کړو. نو وخت نه اخلم، آخر کې دا فرض درته کوم. د دې په ایسته به یو بیا شایسته د موسیقي پروګرام وي او ستاسو لپاره جوړ شوی دی، ستاسو لپاره جوړ شوی دی. خواست آدر تکو سی سولی پر امن تریکی، سولی پر سنجیده تریکی، او سولی پر محضب تریکی. دا پروگرام رو دا ایسی دا من مویده پارا او ستاس دا پارا دیر شایسته خبری سو دنیا تا مویده ورشکاره کو سی دشو لیف در از آنان ناستی او پر سولی امن تریکا او پر سولی محضب تریکا بانی پروگرام آو دیر مننه یر ور ماستی یو جهام مننه ساس دیر مربانی داو د پښتون سټوډنټ فیډریشن صوبایي صدر زبیر شاه دا اوس سمیلمانه را رسېدلی دی. تر هغو له مخه زموږ د عوامي نېشنل پارټۍ ضلع صوب سنی رهنما محمد انور منظورخیل صاحب صدارتي محفل ته را ورسېدی، معمولي ورلاک صاحب هم را ورسېدی،